بسم الله الرحمن الرحيم. زه جمعتي الله نوري رئيس موتاي ملي افغانستان ما او كم مسابقه چنن په کندهار ولایت کې در سره سوی او اتلس پټران په دې کې اشتراک کړو د نیمروز او اتلس د کندهار و چې ان شاء الله نیمروز کله بریا در لاسه کله او راتلونکو مسابقه ان شاء الله لاس ورځې بعد مش په نیمروز کې لرو د خیر سره او زموږ کوشش دا دی چې په هر دا کم زون چې دی په زون کې موږ ورزش زیات کړو د موتای مسابقه زیات کړو ان شاء الله موږ به ملي مسابقه په نوروز کې د خیر سره لرو او په نیمروز ولایت کې لکه ایران پاکستان او افغانستان بیا چې داخل په افغانستان کې په بلخ کې موږ مسابقه لرو ولایتي په غزنی کې موږ مسابقه لرو ولایتي او لاس په بعد ان شاء الله په هرات کې ولایتي مسابقه لرو خیر سمون استاد مایرن نماینده د موتای کندهار ولایت اوسیدونکو امه نو دا مسابقه نیمروز کندهار مسابقه وو نو اتلس جوړی وو چې دا مسابقه وک یو پر کپ وا کارمانی چې کاظم ونیو په نور بازیانو کې زموږ سره هغه ګټلی وو په کپ کې بیا موږ ځینې وو نو د داغه د پاره موږ 15 کس آمادګي ورته لرو په دې آمادګي لرو چې سپانسر د لیو سودار پلا موږ خپل د جیب مصرف کو دا غدی دا غلی وو د رئیس د موتای رئیس پدراسون متی الله سره ګرد سپانسر سوی وو دا مصرف ګرد دای نه ولې پدراسون د خواسه لږ کومه کو سودا میډالونه دا غیر سره وکړي بسم الله الرحمن الرحیم استاد اکبرجان مبارزان د کندهار ولایت د موتای د ټیم مربی نن دوشنبه 2014 اتلسم تاریخ باندې موږ په کندهار کې د دوو ولایتو ترمنځ مسابقه جوړه کړو د کندهار ولایت د نیمروز ولایت ترمنځ نو چې په دې پروګرام کې سلویش کسو ځکارانو اشتراک کړو د دواړو طرفو څخه سلویش کسو شل کسو دی ولایت سوشل کسو بل ولایت سوشل جوړې وي چې ماشاءالله ډېر په ځړ پورې شو ضرور پروګرام بهترین ورزشکاران د نیمروز د اوسه پرداس پروګرام مو جوړ شوی چې د ولایتو ته مامن سپټونس دلته په کندهار کې دغه باب دی چې نمایش دی او نمایش داسې نمایش دی زه غواړم دغه نمایش پر ځای باندې دغه پیسې چې په نمایش کې مصرف دا په مسابقو کې مصرف کچالو کانت شپیک سي ځان قرمان جو کده د ولایت د پرنده افغانستان د پرته پاتې شي ځان تر زه د ټول ورزشکاران دغه توجه لرم دا باجان چې به د دوه ولایتو ترمن باندې شل جوړې مساویس وسره لس یو بار لس بل خو د بورت خو ډیر ښه بازیکنانو د نیمروز د کندهار د چدي اول جدیدکارانو ګرځ تازه د نومش دا ګرځ مصرف د عجیب مت الله نوري د افغانستان د ملي موتای فدراسیون رئیس دا ګرځ مصرف هغه کړو کده بنران دی کده روډي مصرف کده لاري مصرف دی دا ګرځ په عجیب مت الله پر لرلو نو د کندهار ان شاء الله اتمن د خیر 100% مده د خدو کندهار د ښکاران دغه ته مده او بل مش مننه کو د کندهار ولایت د موتای د نماینده سو استاد ماین حسینی سره چې زموږ د پاره ډیر ځای وکړل دا مسابقه بیکاره کې دا مسابقه د دوه ورځې ترمنځ بینې د دوه ولایتو ترمنځ داخل د افتخار ځای دی که دولت دی که حکومت دی که تجاران دی که وکیلان دی دا بچ دا د قرمانان تشویق دی موږ د ټولو د ټول کندهار د تجارانو صاحبانو سره د مشرانو سره د رئیسانو سره هیله لرو چې د ورزشکارانو سره خپل کومک وسپمو بسم الله الرحمن الرحیم احمد توکلی هستم یکی از مربیای موتای ولایت نیمروز طوری که دوستان مشاهده کرد بازی ها بین ولایت کندهار و ولایت نیمروز بود این مسابقه جهت ارتقای ظرفیت قهرمان ها بود چون که سطح قهرمان ها سطح فنی از اینا بالا بریه مدت زیادی بود که قهرمان های ولایت کندهار فایت نکرده بود به می نسبت رئیس های محترم ایتر امرای فایترهای ولایت نیمروز به ولایت کندهار اعزام کرد تا که مسابقات دوستانه بین دو ولایت صورت بگیرد که الحمدلله تقریبا 34 فایتر بود که به خوبی مسابقات اینا سپری شد و
و اکنون هم ختم شد. ورزشکارای کندار واقعا ورزشکارای جسور، بسیار ورزشکارای با دل جرأت بود که انشالله اگر روز اینا کار شه و به طور ماهوار مسابقه صورت بگیره امرای سایر ولایات، مثلا ما ولایات همجمار ما ولایت هلمند و ولایت نیمروز و ولایت فرا و ولایت هرات و غیره ولایاتی که در چهار طرف ما و شما هست، اینا اگر بازی کنه سطح فنی و پیشرفت از اینا بالا میره. سرفراز بشه. تشکر.